بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ټول ګلونه شاګردان ته لومړی د هر څه څخه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله لرم چې خپل کورنۍ سره ښه صحت او روغ ژوند ولرئ. نن راځو ګرانو دوستانو د دولسم صنف د مبهم شکلونه تیر درسونه چې موږ ویلي وو مبهم شکلونه کې وو چې موږ دوه شکله د هغه نه څخه چې وکړې درس هم تاسو ته ورکړې. هیله ده چې یو صنف دې زده کړی وي چې یو د هغه مبهم شکل څخه 0 پر 0 مبهم شکل و او بل لایتنی پر لایتنی مبهم شکل و. نو دوه مبهم شکلونه نور پاتې شو ګرانو شاګردانو. دلته مې وویل چې لایتنی منفي لایتنی او 0 ضرب د لایتنی دا مبهم شکل ده چې غواړم نن تاسو ته دغه مبهم شکلونه دواړه چې کوم درس درکم او تاسو زده یې کړئ. او تاسو درنو شاګردانو په ډېر درنه هیله لرم چې خپل کورونو کې قلم کتابچه او کتاب د ځان سره ولرئ. کوم موضوعات چې تاسو تخته کې تشریح کیږي او درس درکول کیږي هغه تاسو کورونو کې چې کې تکرار کړئ. نو راځو د خپل درس ته. کوم مبهم شکلونه پاتې وو ګرانو دوستانو؟ مبهم لایتنی منفی لایتنی او 0 ضرب د لایتنی. دلته که تعریف کې څه ویلی ده وای دغه دوه شکلونه ستاسو لیمټ کې ګورئ لکه تاسو لیمټ کې سوالونه تاسو ته درکړل سوه تاسو حل کړه هغه کې تقرب وضع کړئ. نو تاسو که تقرب وضع کړئ دغه شکل ځان ته غوره کړئ یعنی جواب یې واخیسته من لایتنی منفي لایتنی دا جواب مخې ته راغی یا 0 ضرب د لایتنی دا بل لکه جواب نسو دا باید موږ نور هم ساده کو مخ ته ویسو دا باید چې کو حل کو. نو دلته یو تعریف یې ورکړی ده وای کله چې دغه وای لیمټونه وای کوم شکلونه یې ونیوه لایتنی منفي لایتنی یا 0 ضرب د لایتنی شکلونه ولري نو د الجبري طریقو په وسیله یعنی د جمع کولو د کسرونو یا ضربولو د کسرونو یا مزدوج پیدا کولو په طریقه چې دغه مزدوج طریقې موږ چې مخې ته لاړو دا یعنی ضرب هم که کسرونه جمع هم که یا مزدوج هم ورته پیدا که باید کوم شکل ونیسي ګرانو شاګردانو باید په دغه شکل چی سي راوړل سي یعنی دغه شکل تبدیل سي په 0 پر 0 او یا لایتنی پر لایتنی شکل باندې چی سي تبدیل سي. نو دغه شکلونه باندې دا تبدیل سو دې کې به موږ کوی سو چې په تیر درسو کې ما تاسو ته د درس ارائه کړی و چې په کوم شکل چې کوو موږ دا سوالونه چې کوو ساده کوو او حلوو یې. نو اوس راځو زه تاسو ته یو مثال حلوم چې ګورو چې کوم شکل نیسي. تاسو راسئ ګران شاګردانو 19مې صفحې ته 19مې صفحې مثال وای لاندې دوه سوال یې ورکړل سوي شاګردانو ښه دغه سوالونه وای تاسو وای حل کوئ چې وګورئ چې کوم مبهم شکل نیسي او دا یې په 0 پر 0 ضرب د لایتنی ده یا لایتنی منفي لایتنی شکل ونیسي په کوم طریقه یې موږ چې کوو حل کوو. نو راځو ګران شاګردانو دا سوال موږ چې کوو حل کوو یې له خیره. سوال داسې راکړل سوی چې لیمټ دی چې اکس تقرب کړی چې ته ګرانو شاګردانو لایتنی ته لایتنی ته نه ډېر بخښئ ګران شاګردانو یو ته یې تقرب کړی وي قوس خلاص 9 تقسیم پر اکس منفي څو ګرانو شاګردانو یو او بل منفي 8 اکس جمع 10 تقسیم پر څو ګرانو شاګردانو اکس مربع منفي 1. دغه سوال وای تاسو وګورئ وای تقرب پکې وضع کوي چې دا کوم شکل ځان ته غوره کوي. نو موږ لومړی راځو د هر څه نه مخکې لیمټ کې چې کوو تقرب وضع کوو که جواب یې ورکړې هغه د ښه ترخه او که جواب یې ورنکړه مبهم شکلونه یې ونیوه بیا یې ساده کوو. راځو اوس تقرب دلته وضع کوو ګرانو شاګردانو. راځو 9 تقسیم پر د اکس بجای همیشه چی ږدو تقرب ږدو یعنی یو اکس بجای یو هم کېښوده منفي 1 منفي خپله سوال کې 8 د اکس بجای ګرانو شاګردانو څو ږدو یو ږدو جمع څو 10 دلته لاندې مخرج کې اکس مربع لرو یعنی چې د تقرب وضع کوو یو مربع منفي څو یو دا قوس کې نیسو ګرانو شاګردانو مساوي کېږي څو سره 9 د یو څخه ګرانو شاګردانو سه یو منفي سي څو پاتې کېږي 0 منفي 8 ضرب یو 8 جمع څو 10 دلته راځو یو مربع ګرانو شاګردانو څو کېږي یو کېږي نو یو منفي 1 0 دا کوم شکل سو اوس موږ لکه تیر درسو کې ما تاسو ته تشریح کړی و هر کله تاسو ګورئ عدد تقسیم د 0 څو کېږي ګرانو شاګردانو لایتنی کېږي او
لای تنهایی تقسیم د عدد څو کیږي؟ صفر کیږي. نو راځو عدد تقسیم د صفر سوی ده. څو راځي ګران شاګردان جواب یې لای تنهایی منفي خپله سوال کې ده. 18 څو کیږي؟ 18. 18 تقسیم د صفر یعنی دم پاس عدد د صورت کې تقسیم پر مخرج کو صفر ده دم لای تنهایی کیږي. نو ګران شاګردان دا کوم شکلی ونیوه؟ لای تنهایی پر لای تنهایی چې دا مبهم شکل میگه نن موضوع د درس هم ده دغه شکلی ونیوه. موږ ته تعریف کې چې ویلی وی همیشه چې لیمیټ دغه شکل نیسي تاسو چې وکئ لومړی هغه ساده کئ د کوم مبهم شکل ته راوړو صفر پر صفر یا لای تنهایی په لای تنهایی. یا موږ کولی شو دا کسرونه که داسې کسرونه وي ګران شاګردانو کولی شو موږ دا ضرب کو یا مخرج مشترک ورته ونیسو یا اوس الجبري تخنیک په واسطه موږ دا ساده کوو او جواب پیدا کوو. اوس دې حالت ته ورسېدو ګران شاګردان راځو لیمیټ د ایکس تقرب کړی د یو ته. صحیح ده ګرانو شاګردانو دلته مخرج مشترک نیسو. دا قوس تاسو ګورئ ګران شاګردانو چې ایکس مربع منفي یو ده. دا موږ که چې کو تجزیه کو په دوه قوسه ایکس جمع یو کیږي او بل چې کیږي ایکس منفي یو کیږي ګرانو شاګردانو. صحیح ده. او دلته چې ده یعنی مخرج مشترک چې موږ همیشه نیسو باید هغه عدد ونیسو چې په ټولو د مخرجو باندې پوره تقسیم سي. صحیح ده. نو ایکس مربع منفي یو موږ چې نیسو دا نیسو مخرج مشترک نیسو. مخرج مشترک هم ایکس مربع منفی یو ونیوه او دم پکې موجود ده کولی شو په دې باندې چی کیږي پوره تقسیمیږي. نو ایکس مربع منفی یو تقسیم پر ایکس منفی یو دغه قوس ایکس منفی یو دې قوس سره زیره خلاصیږي 9 پاتې کیږي. 9 نو ضرب د ایکس مثبت یو سره کیږي ګرانو شاګردانو. یعنی دلته چې سو ایکس مثبت یو پاتې سو بیا ضربیږي. یعنی دا داسې معنی که تاسو کسرو کې به ویلئ ګران شاګردانو چې هغه مخرج کې هغه عدد نیسو چې په ټولو باندې چې سي مخرجو باندې پوره تقسیم سي دغه ته چیز کې ویل کېږي مخرج مشترک ویل کېږي. چې مخرج مشترک هغه ته وایي چې په ټولو باندې چې سي مخرجو باندې پوره تقسیم سي هغه ته مخرج مشترک ویل کېږي. نو ایکس مربع منفي یو په دې باندې پوره تقسیم سو او یوازې څو پاتې سو ایکس مثبت یو پاتې سو. نو 9 موږ خپل حالت کې ولیکه دا 9 نو ایکس مثبت یو دلته چې پاتې سو د ضرب حالت کې پاتې سو. نو منفي ایکس مربع منفي یو ایکس مربع منفي یو سره زی خلاصیږي یو پاتې کېږي. نو 8x مثبت لس خپل حالت کې لیکو. صحیح ده ګرانو شاګردانو دې حالت ته دې پړاو ته موږ ورسوه. اوس بیا موږ تقرب وضع کوو چې بیا څو جواب موږ ته باسي. تقرب چې موږ پکې وضع کوو ګران شاګردانو 9 په خپل حالت کې د ایکس بجای یو وضع کوو یو جمع یو. منفي خپل سوال کې ده منفي 8 خپل حالت کې د ایکس بجای څو وضع کوو ګران شاګردانو یو وضع کوو. جمع څو ګران شاګردانو لس سره. تقسیم پر څو کیږي یو. تقسیم پر ایکس مربع په جای څو لیکو یو لیکو. کل مربع خپله لري منفي یو. نو اوس ګورو ګران شاګردان دا ساده کوو. مساوي کیږي یو جمع یو ګران شاګردان څو کیږي 2 ضرب 9 18 هم پیدا که. منفي خپل حالت کې ګران شاګردانو منفي خپله 8 ضرب یو 8 کیږي. 8 جمع لس څو کیږي ګران شاګردانو 18 کیږي. تقسیم پر څو یو مربع یو منفي یو مساوي کیږي کوم ته 18 نه 18 لاړ شي صفر پاتې کیږي ګران شاګردانو. یو نه یو لاړ شي صفر پاتې کیږي. بیا راغلو بل مبهم شکل ته. موږ د تعریف کې میله وکړ من لای تنهایی منفي لای تنهایی شکل و یا صفر ضرب لای تنهایی شکل و. دا د الجبریک تخنیک په واسطه ساده کوو یې چې کوم شکل ونیسي لای تنهایی پر لای تنهایی یا صفر پر صفر دا چی ونیسي شکل ونیسي. اوس دا شکل ونیو صفر پر صفر نو ساده ده. موږ د صفر پر صفر شکل کې ویلی و ګرانو شاګردانو چې کو صورت څخه بیل مخرج مشتق نیسو او د مخرج څخه چې کو بیل مشتق نیسو. نو دا زه پاس د هغه پاکومه ګرانو شاګردانو. موږ ته مهم کوم ځای ده ګرانو شاګردانو دا ځای ده چې لیمیټ د ایکس تقرب کړه یو ته 9 دا ضربو ګران شاګردانو 9 ضرب د ایکس 9x 9 ضرب د یو ګرانو شاګردانو 9 تقسیم پر منفي 8x خپله جمع لس تقسیم پر څو x مربع منفي یو. د دې نه صورت او مخرج نه مشتق نیسو. لیمیټ د x تقرب کړه یو ته مشتق څه ونیسو د 9x مشتق څو ده ګرانو شاګردانو 9 ده. ثابت عدد مشتق څو ده 0 ده. منفي د 8x مشتق څو ده 8 ده. جمع د 10 مشتق ثابت عدد ده 0 ده.
تقسیم پر x مربع مشتق نیسو 2x کیږي د منفي 1 مشتق 0 منفي 0 مساوي کیږي. اوس وګورو ګران شاګردانو چې یو هغه راغی سوال لکه حل سو. ګورو د 9 منفي مارکر تبدیل کوم ګران شاګردانو چې تاسو ته ښکاره سي 9 منفي 8 تقسیم پر 2 د x په جای تقرب بیرته ګران شاګردانو وضع کوو. د x په جای یو وضع کوو یو کیږي. دلته ګوره ګران شاګردانو لیمټ دلته بیا د منځه ځي تقرب هم چې وضع کوي لیمټ بیا منځه ځي. دلته موږ خالي مجهول چې لرو x لرو چې مخرج کې د 2x ده. د x په جای بیرته موږ تقرب وضع کوو چې جواب ورکړي. نو د x په جای تقرب وضع کوو د 2 ضرب څو کیږي یو کیږي. 0 نه لیکل کیږي ګران شاګردانو. اوس د 9 نه 8 لاړ شي څو پاتې کیږي ګران شاګردانو یو پاتې کیږي. 2 ضرب د یو 2. نو په فاینل جواب کې چې سو دا جواب موږ ته لاسته راغی چې 1 پر 2 چې ده ګران شاګردانو جواب ده. نو دغه ګران شاګردان دا مرحله اوس دغه سوال د لای تنهی منفي لای تنهی یا 0 ضرب د لای تنهی د طریقې څه رقم ده چې اول د موږ راخلو دا سوال ښه مخته یې وړو چې کوم شکل ونیسي یا د الجبریک په تخنیک مخته وړو چې کوم شکل ونیسي 0 پر 0 یا لای تنهی په لای تنهی چې دا شکل ونیو بیا بیرته هماغه طریقو باندې چې کوم طریقې ما تاسو ته تیر درس کې ویلی و چې که 0 پر 0 وي هغه نه صورت نه بیل مخرج مشتق اخلو او د مخرج څخه بیل مشتق اخلو او که لای تنهی په لای تنهی دا شکل موږ ته مخته راغی نو بیا چې کیږو لوړترین توان لرونکی مجهول انتخابو هغه د ټول حدونو باندې چې کو تقسیموو چې شی اخري ته لاسته راځي هغه جواب به وي. اوس راځو دا سوال عمل که ګران شاګردانو دوم سوال ته راځو چې دوم سوال یې چې کوم څه رقم شکل ونیسي 0 ضرب د لای تنهی شکل ونیسي. کتاب کې بیا هم تاسو ګران شاګردان هماغه مثال ته راسئ. دوم مثال یې دلته موږ ته مثال راکړل سوی ده لیمټ دی چې x تقرب وکړي څو ده ګران شاګردانو یو ته تقرب وکړي او بل قوس خلاص x منفي یو بل قوس خلاص یو تقسیم پر څو ګران شاګردانو x مربع جمع 2x x مربع جمع 2x منفي 3 دغه سوال سو ګران شاګردانو. ما تاسو ته ویل لومړی چې وکړو ګران شاګردانو اول به تقرب پکې وضع کوو. تقرب پکې زر زر وضع کوو ګران شاګردانو ګورو چې شی کیږي. دلته تقرب که وضع کوو د x په جای تقرب وضع کوو یو کیږي منفي یو. دلته هم زر زر تقرب وضع کوو ګران شاګردانو یو مربع یو جمع 2 ضرب د یو 2 منفي 3 دا کوم شکل نیسي. اوس ګورو دا یو منفي یو ګران شاګردان څو کیږي 0 کیږي ضرب دی یو جمع 2 3 منفي 3 څو کیږي ګران شاګردانو 0 کیږي. یعنی عدد د پاس یو ده او لاندې مخرج دغه ټول دا حصه څو کیږي ګران شاګرد که تاسو حساب کوئ 0 کیږي. عدد تقسیم د 0 منفي لای تنهی کیږي جواب یې. نو دا کوم شکل سو ګران شاګردانو 0 ضرب د لای تنهی شکل ځان ته اختیار کړ. نو ګران شاګردانو چې وخت کم ده دغه سوال موږ تر دغه مرحلې پورې ورسوو چې دغه شکل ځان ته غوره کړه چې 0 ضرب د لای تنهی شکل ځان ته چې وکړه ګران شاګردانو غوره کړه. نو دغه به تاسو کارخانګي وي شاګردانو چې دغه سوال تاسو واخلئ نور ادامه ورکړئ. دغه تخنیک د الجبري باندې دغه سوال چې تاسو راټول کړئ یو هغه ته ورسوي چې کوم شکل ونیسي 0 پر 0 شکل ونیسي یا لای تنهی پر لای تنهی شکل ونیسي بیا به چې تاسو حل کړئ او که حل هم نسو کړئ سبا ورځ کې زه به تاسو ته چې کوم ګرانو شاګردانو دا سوال به بیرته د اثر څخه بیرته به حل کړم تاسو ته. نو هیله لرم چې یو شی هم زده کړئ ګرانو شاګردانو. ښه وخت ولرئ ښه ورځ د خدای په امان.